بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحیم وصلی وسلم علی نبینا محمد و علیه و اصحابه اجمعین. محترم ورونو، نننی درس به ان شاء الله زموږ استاد د اسلام تعریف وی. دا غي نه ورسته ان شاء الله موږ د بنا د اسلام چې د اسلام د ارکان د اسلام دي، دا غي به اړ یو بیل تعریف کوو. نن اسلام موږ دا غي معنا راخلو او صحیح مطلب دی په دې باندې ځان پوي کوو. اسلام په عربي کې هو استسلام لله والخضوع له بفعل اوامره وترك نواهيه. اسلام ځان تسلیمول الله تعالی ته دا او داغي امرونه منل او پر خودل د هغه شي نه چې موږ الله تعالی داغي نه منی کړیو، دي ته اسلام وي. دا د اسلام تعریف شو. الله تعالی قرآن کې فرمایي چې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ومن يسلم وجهه الى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى. چا چې ځان تسلیم کو او مخې تسلیم کو، په بدن کې اشرف شي چې دی، محترم شي چې دی، هغه مخ دی د تسلیم کو ځان ته، او مطلب تی ځان دی چې دی تسلیم کو الله تعالی ته او هغه محسنی او بیا ښه کارونه کوي، نو په تحقیق سره دی په هغه کلکه رسي چې هغه د دین د په دې باندې د منګولې ولګول. نو د الله تعالی امرونه منل او هغه شی چې الله تعالی موږ داګه نه منې کړیو، دي ته اسلام وي. نو ځکه رسول الله سلام فرمایي چې بني الاسلام علی خمس شهادات الله اله الا الله وان محمد رسول الله واقام الصلاه وایتاء الزکات وحج البيت من استطاع الیه السبیل. اسلام پنځه بناوي لري چې هغه ان شاء الله به موږ سب تفصیل باندې لو. چې اول داګه نه کلمه ده، به منځ دی، به روزه ده، به زکات دی، به حج دی. دا به بیرستالو. دا د اسلام معنا شو. او اسلام علماء د دې لپاره شرطونه دوه اساسي او هغه بنیادی شرطونه د اسلام ذکر کړی دي چې په دې باندې سړی مسلمان جوړیدل شي. یو شرط داګه نه اول شرط اخلاص دی. اخلاص د الله د لپاره او هدف او مقصد چې څوک دی دین ته ننوځي، هغه به دای چې د الله رضا دغه مطلبي او اعمال چې کوي دغه عملونه به د الله د رضا لپاره، مونږ حج زکات هر څه کوم عمل چې کوي دي کې وریا نه دي، سر دي کې به بل څوک نه شریک زکه دا به د شرک خواته زی. دا دویم شرط شو. دا اول شرط شو. دویم شرط د اسلام چې دی هغه الموافقه للشریعه. هغه عملونه چې مسلمان کوي هغه به موافق د شریعت وي، یعنی یو شی به د شریعت پرانا کې عمل نه کوي. هر عمل چې اسلام موږ د شی نه دی پرې چې هغه کې موږ ته د هغه ته لار نه خودلی او علماو د هغه طریقه نه خودلی. هیڅ شی نشته، کاغه تجارت دی، کاغه بزنس دی، کاغه معاملات دی، هر شی دی دا ټول زمون کړه وړه او راکړه درکړه ناسته پاسته اخلاق دا به د شریعت مطابق وي. که چیرته دی کې خلل وي به دا زمون په دین او په اعمالو کې خلل وي، بیا په زمونږ په اسلام کې خلل وي، په دین کې به خلل نه ده، زمونږ په اسلام کې به بیا خللی او نقصان وي. نو هر یو کار چې مونږ کوو هغه به د دین مطابق وي، هغه به د شریعت مطابق. لکه مونږ چې کوو د سي مونږ به کوو چې مونږ ته د الله او د الله رسول خودلی، که حج کوو په هغه طریقه به کوو چې د الله او الله رسول خودلی، که زکات ورکوو، که نور ښه اعمال کوو، هر اعمال چې کوو هغه به د شریعت د چت او د چوکاټ په لاندې او دغه مطابق وي. نو دا دین شو. دوه اساسي شرطونه د الله رضا او رضایت د اسلام او هر هغه کار چې موږ کوو د اول شرط شو هغه، او بل هر کار چې موږ کوو هغه به د شریعت مطابق. نو دا د اسلام لنډ او مختصره معنا و. ان شاء الله به موږ وروسته د هر یو رکن د ارکان د اسلام چې دغه معنا په بل درس کې الو. الله خاد او آباد او خوشاله او کامیاب لره. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله واصحابه اجمعین.